رسول صلى الله عليه وسلم جدي أغنى دير دنگو ليس بالطويل البائن ولا بالقصير ندير دنگو ندير چيتي ذكي جي دير دنگو آده دم خون نكي أو جي إنسان چيتي دم خون نكي ولا بالأبيض الأمهق أو ني دي سبين رنگو لك تك سبين رنگ جي نا رسول صلى الله عليه وسلم رنگ سبينو خسر والي بكي أو آغا سبين رنگ جي أغا تك سبيني ندخ كولي نخكيري او هغه رنگ چې هغه تک تورې نو دا ښکلې نه ښکاري، بلکې ښکلی رنګ هغه چې سپین رنګ او په دې سپین رنګ کې سوروالی، دا ټول ښکلی رنګ. او تاسو سوچ کوئ، ګورئ چې دا کوم صفات بیانوم، دې وره کې سوچ کوئ چې ستاسو پیغمبر صلی الله علیه وسلم څنګه انسان ښه جسم نه نه پیړ دی نه نری نه پیړو او نه نری و، بس صرف دومره وه چې د آخري عمر کې کله چې رسول اسلم دی وفات کېدو ته لږې ورځې پاتې، په دغه ورځو کې رسول اسلم لږ غټ شوی و. انسان چې بوډا شي دی لږ غټېږي، درنې. نور د رسول اسلم عام چې جسم دی هغه نه پیړ دی او نه نری. د رسول صلی الله علیه وسلم ویښته چې دي، دا نه هغه ډېر نرم ویښته و کوم چې ولېږي، کله چې دا ویښته ډېر نري شي نه دا ولېږي، نه دا ډېر نري و، نه هغه ګلګوتې اخیسته او شوي شي، نه هغه ویښته و، بلکې د رسول اسلم ویښته چې د منځني ویښته و. رسول صلی الله علیه وسلم خپی چره دا غټی وی او مخ مبارکی بالکل گولو، او دا خکولی سری مخ چی دا دیسی گولی غونی. رسول صلی مخ مبارک سری دا غون، او دا روزی چره دا بالکل نری وی، او پا منس کی زیو لکه دا دو روزی او بسر ملاو شوی نوی، دا روزی بالکل نری وی او پا منس کی لاروا، او سترگی دا رسول صلی الله علیه وسلم دیر غټی وی او خکاری دی با دیسی چه لکه اگر انجل گویلو خور انجل بین اول گویلی. او دن نجیب که دا کم توروالو با دسترگو که دا تک تورو، او دا کم سپینوالو چه دا تک سپینو، یعنی دیسی سپینی سترگی دا سپینوالو چه کم ده چه سر بکی داغنو بیده توروالو تک تورو، تاسو اندازه لگو رو جیده سترگی با سمرا خکوری خکاری. دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دسترگو مبارکو دا بانه چه کم ده دا دیر خطر بانه دو. دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوزه چه دا دنگ پوزه، یعنی لنده او چیتا دا در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوزا نو، او نا پلن پوزا و در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوزا دنگ پوزا و خکولی. در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا مرئی چی و دا دنگ مرئی و در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دکی جو خکول انسان چی دا مرئی دنگی لند مرئی دا خون نکی، نا در رسول صلی اللہ علیہ وسلم مرئی چی و دا دنگ و خلا در رسول صلی اللہ علیہ وسلم غٹ ہوا، او سر چی سر دا غٹ ہوا، او گیر دومره غٹ ہوا چی دا سینه به پٹا شوی ہوا، دا گیره دو مغتو چی دا سینه و بی پتشه و، او دا اون فقا دا شون دی لاندی چی دلتا دا ویختر اخیزی دا یو سو ویختر دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم با دیزی که و دا غیر سر آقا گیره با دیر خکول اخکاری دا. پا آخری عمر که دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم گیره که سپین یو سو لگی دلو، یو سو دا شمار شل ویختر پینزیش ویختر، او ما آقا با دیزی که و دلی شون دی لاندی جلا کم ویختر پا دیگه سپین وای لگی دلو. خو صحابه وی کله چې به رسول اسلم دا ګیره ډېر ښکلی انسان و، ځان به ډېر ځان خیال به یې ساتو، نو هغه به دې ګیرې له تیل ورکول، چې کله به تیل ورکړو نو بیا به دا سپینوالی نه ښکاري، او چې کله به تیل نه ورکړي نو په هغه ورځ به دا سپین ډکي دا به ښکاري. د رسول اسلم خپې لاس شي دا غټ و، او دا هډوکي هم غټ و، هډوکي چیرې دا غټ و، او چې کله به روان و نو دې چې به روان و لکه دې چې په چړی باندې کوزي. دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا تلو طریقہ و سیرت کی رازی لم یرا قبله ولا بعده مثلو، نا دا غنم مخ کی چاہتی سی انسان دی دلی دا و نبی سوکوی دمرا خکول انسان خا پا دی سینہ بانی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا سینہ بانی ویختن اسلی پی یو کر خوا پا دی منز کی یو کر خوا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا سینی اگا ویختو ویختو پا منز بانی آنوال رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویخته پا منز بانه او ویخته به یاد دی غوگونو دی پوسکو بوریو او یا با دی سرک بوریو، غالبا وقت باقی ویخته غر ساته سریف پا عمره که یا پا حج که سر بیخره و او پتکه به استعماله و او کل چی به پتکه استعمال کو او دی کور نبرو و تو بیبیانی وی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی با کل سوکرالو نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم با کور که چی دی دا
ځان تیار کو دا خاص یو شو قوه چې هغه به چور دي ملمنو دپاره نو چې کله به راووتو نو دسې به ښکارېدو لکه د سپومۍ ټوکړې چې راوځي او ځکه یو صحابي وي چې یو ورځ رسول صلی الله علیه وسلم دسې کپړې اچولې وي چې سور رنګ او یو بل رنګ پکې و د دوه رنګونو مکې شو نو رسول صلی الله علیه وسلم د شپې شپه وه او رسول صلی الله علیه وسلم راووتو د څوارلسمې سپومۍ بالکل بره ښکارېده وی رسول صلی الله علیه وسلم راووتو سلام یې کوو مونږ سلام جواب ورکړو خو زه د رسول صلی الله علیه وسلم بې هوښه نریان کړم نو ما وی چې راشه د ده او د دې سپومۍ مقابله به نن وشي نو ما ډېر وخت سپومۍ ته کتو بیا مې رسول صلی الله علیه وسلم ته کتو سپومۍ ته بیا رسول صلی الله علیه وسلم ته اخري نتیجه دا وه چې سپومۍ چېرته رسول صلی الله علیه وسلم کم شي سپومۍ وی نه رسېده هغه ته سپومۍ رسول صلی الله علیه وسلم ته نه رسېده دا لاسونه ډېر پاسته وو رسول صلی الله علیه وسلم چې دا ډېر پاسته وو دومره یخو سړی وو چې په اور کې یخو دي او چې چا به ورسره لاس میلاو کړو نو بیا به د دې بل سړي د لاس نه خوشبو تله او په خوشبو باندې رسول صلی الله علیه وسلم ډېر سخت مې وبر کې حدیث کوي وې زما ستاسو په دې دنیا کې دې تعبیر ده وې زما ستاسو په دې دنیا کې د خوشبو ډېر فخر په خوشبو باندې سخت مې انسان او چې چا به له خوشبو ورکړه نو هغه به واپس کول نه بلکې دا ویل کې تاسو له سوک هدیه کې خوشبو درکې نو هغه به چرته نه واپس کول د خلونه به سم خوګ بینتو په کمنر باندې جوتیر شو او به صحابه ګرځیدو نو شي بیلر باندې تی شو ته بین راغله ته پته رسول سم به درته چیر شي یو قدرتي خوشبو بین بدغه نه تو دغه د خلونه هم د بین تو کمی شي می استعمال کړی دی او لنګ او صادری می استعمال کړی او لنګ با یا پرتوب دا به رسول صلی الله علیه وسلم د نیم پړکی پورې وو د نیم پړکی پورې د ګټو نو چته ول لازم دی او سنت طریقه د نیم پړکی پورې په اخلاق کې داغه په شان سره چرته نه لیدل شي او زه به تاسو دا غد اخلاق چې کوم سیرت بینو باندې رګدی خو یو آیت ته تمام او تاسو ته باندې زوري رب العالمین خپل پیغمبر ته وی و انک لعلى خلق عظیم اے پیغمبر یقینا ستادی او چت اخلاق دي دا سو وی الله وی نور زم چې د دې ته بس سیرت ته ضرورت نشته ځکه عائشه رضی الله عنها چاته پوښتنه کو یوم المؤمنین د رسول صلی الله علیه وسلم اخلاق څنګه وو نبی او دی یا ابن اخي اما تقرا القران روایت کې چې قران تلاوت نکي ویني چې قران تلاوت کوم وی کان خلقه القران بل قران کې چې سجده د اخلاق زه ست دغه کوم اخلاق بیان کړ خو په دې قران کې چې الله کوم ښه اخلاق بیان کړی دا ټول بچا کیو د رسول صلی الله علیه وسلم عائشه رضی الله عنها وی د رسول صلی الله علیه وسلم د خبرو انداز بیانې وی رسول صلی الله علیه وسلم چې خبرې کولې ستاسو په شان سر سر خبرې به وی نه کولې ډیر واضحه خبرې به هغه کولې ډیر واضحه او چې څوک به سر ناس نه هغه به بټکه یادولې ته د رسول صلی الله علیه وسلم د خبرو طریقه ده او د خبرې به دې څه خولي هغه د خولي نه راوتی لکه ملغلی دی چې راوځي او یو خبره به درې پیری کوله یو خبره به درې پیری په کوله کړه چې به ته پته ورګی چې لکه سم به پوه شي نه دوی مده چې اواز به په تیز اواز کې به خبرې نه کولې په منځنی اواز کې ودی یو دریم دا چې چا سره به خبره کولې یا چا به ته خبره کول نه غته به بالکل د مخ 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 کړه او ته به کړو ځینې دا سره خپه شي انا سیم مالک رضی الله عنه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د کور نه وروته د کور نه چې وکړ په لار کې به د مشومان رسول الله صلی الله علیه وسلم په سیرت نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وای سلام کو ته پوس به تګو څنګه یې خی یو حدیث کې راځي انا سیم مالک رضی الله عنه چې ما د رسول صلی الله علیه وسلم لیس کاله خدمت کړي لیس کاله خدمت کړي او رسول صلی الله علیه وسلم چې د ځواب مخکې اوف تکې نه دی ویلي او نه چې ته ماته بری لیس کاله کې ویلي چې دا کار ماته ته ویلو چې دې شو کو ولې دې نه نه کړي او نه راته دې شو ویلي چې ته ما ویلو چې مې کو نو ته ولې وکړو ته ماته چې ته نه دی ویلي په زمانه سره غلطی شوی دا غیر معاف کړي په زمانه سره مسله راغلی بس خندلې دې مشکې شي عائشه رضی الله عنها سوې وي ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم خادما له ولا امراه ولا ضرب بيده شيئا قط رسول صلى الله عليه وسلم رسول صلى الله عليه وسلم په ټول جون کې چې تخپل نوکر نه دیواله خپل خزه نه دیواله ما شو می نه دیواله په چا باندې راس نه اوچت کړي په چا باندې نه اوچت کړي خو صرف دا وره الا ان يجاهد في سبيل الله کله چې الله په لار کې نو بیا بس خو نور داغه چې کوم د دین له کوم جونو چې داغه په چا باندې لاس نه اوچت کړي شجاع او بهادر انسان یو ورځ په مدینه کې دی شلو شو
چې د شپې خلک ودو او ساواز غونته کې راغی د لري نه دا صحابه دي چې دوی د ډېر خلکو سره په دښمنۍ کې پراته وو همیشه به دوی دسې بیدار غونته کې وو چې دسې نه څوک په مدینه باندې اچانک حمله ونه کړي ټوله دنیا د هغو خلاف وه او پخوا دي چې کله به دا خلک په دې اسونو باندې په دې اوښانو باندې راتلو نو د دې اسونو د اوښانو د لرې نه یو آواز راځي بس هغو تورې او ډالونه او اسونه او اوښان دی راوویستو چې ځو او دا وګورو چې دا سې چل خو ټول به یو ځای لاړ شو ځکه چې شپه ده وایي موږ روان شو او تلو د دې مدینې نه وتو یعنی خو ښه تکه توره تیاره ټول غرونه نو وي د دې چرې نه یو سړی را روان دی او په دې وتو کې دوی دا وایي چې موږ بهر ته وځو خو ګوره رسول صلی الله علیه وسلم نه راپاسوئ هغه به څنګه وایي نه هغه وځلې بس موږ به وګورو چې څه مسله ده د هغوی مینه وه د رسول صلی الله علیه وسلم وی کله چې موږ دې چرې ته ورنږدې دې چرې نه یو سړی راووتو موږ چې دا ګوره څوک چې راغی نو هغه رسول صلی الله علیه وسلم او وی خندلې او موسکۍ وایي څه نشتي ما وختي زه وتم ما کتلي ځئ ځئ واپس ځئ یو سړی یوازې په توره تیاره کې وتی او دې سړی چې د دنیا دغه په مخالفت کې ولاړه دې ته وایي شجاعت او ځکه صحابه وایي وی کله چې به موږ په جنګ کې وو په جهاد کې وو او حالات به برابر وو نو خو صحیح موږ په میدان کې صحیح ولاړو او چې کله به موږ ته پته ولګي چې حالات ورانی نو موږ به د رسول صلی الله علیه وسلم څخه چې کوم ځای کې چې راغلي دي ملا نشته ودرېږو نو بیا موږ د رسول صلی الله علیه وسلم شاته ولاړو او چې کله به رسول صلی الله علیه وسلم موږ سره ولاړو نو موږ ته یو غرق ښکارېدو چې موږ سره رسول صلی الله علیه وسلم ولاړ دی دا ډېر یو شجاعت والا او ډېر بادر انسان او دې چانه نه یریدو صرف د خپل رب العالمین نه یریدو نور چانه نه یریدو انس بن مالک رضی الله عنه چې رسول صلی الله علیه وسلم د ښکلي اخلاقو یو مثال به ورکړی دی او هغه مثال به دا ورکړی چې ارسلني النبي صلى الله عليه وسلم يوما لحاجه رسول الله صلى الله عليه وسلم پیر د خپل کار د پاره ویل غلم چې تیرې سي کارو کا غپلانی کړل شه دره سوال جواب وو ته ورسه وی ما وته چې رسول الله صلى الله عليه وسلم چې زه وته ما رسول الله صلى الله عليه وسلم تما وی چې زه نزم او په دې سره کې مې دا و چې زه زم لازم مزو چې رسول الله صلى الله عليه وسلم نو رسول الله صلى الله عليه وسلم په دې انتظار دي چې دا خبر ورسې او زه چې با تورتم حتى امر على الصبيان وهم يلعبون في السوق ودما شمال اللي جاي لوبي كو البازار كي نعل استمالك كي ديدا كي كلا مور رو رسول صلى الله عليه وسلم كو يجي ديبا ستا خدمت كي دي سوق قالو اللي سوق قال ودي ما شوم ندي دا ورو سرا ما شغل شي دي بلوبو كي الرسول صلى الله عليه وسلم تناس كي ديبا خبر رو دي ني جي كره دير وخشي دي نو رسول صلى الله عليه وسلم رو دو گرزي دو مديني بده بازار كي چغال گوي كم چكي نو يجي دا خشان ولارو مچي فإذا النبي صلى الله عليه وسلم قد قبض بقفاي من ورائي چې زما په دې سټ باندې چا دې لاس کې یا په دې وګه چې سکه فنظرت اليه نو ما جلس وکتو فإذا النبي صلى الله عليه وسلم وهو يضحك خان قال يا انس اذهبت حيث امرتك واذا خندا شنو رسول الله جتني ترى وصبوري اما جتا تسوي دوات ني ترى يموت چې نعم انا اذهب يا رسول الله نيم ترى وزم يموت جسيده زر لارسي بما خبر راوري تشيل أخلاقه.